السلام علیکم سی صاحب دے ملګرو طبیعتونه مزاجونه غدی راغلو کیو ان اے ویڈیو سره تاسو بوای چی دا مخروق سوک دی جی دا چی کم دے مونږ سره دے بابو گیمنگ دا دے خرگوش گیمنگ دا دے منتو گیمنگ او دے دے ماؤں مونږ ټول راغلو جی تاسو چی کم کوئسچن کړي وی په ویڈیو کې هغه چی کم دے مونږ تاسو ته اغه جوابونه درکو دا یو کوېشن دی وای کنه میټل تاسو ویلیو زبر رینډم چیلنج شروع کوم خو ځې پتهونه لیک د ما وی چې رینډم چیلنج به شروع کوم ا کیسه داسې وکنه چې منس کې د انگیجمنت پروګرام راغلو نو زب کور کې आवाज هم نو بس لک سړی بیزی شي کنه بالکل نو دی وجه نه پاتې شروع کوم خو به کنه ان شاء الله دا یو الکتی السلام علیکم رحمت الله اورورا خی جوړی زستا سو ډیر غټ فین ما اغم له افغانستان د کومي ویډیوګان چې تاسو ټیک ټاک ریاکشن کوي ز د ټولو ز ټولي ګورم خو په ما تاسو आवाज خلګي تیر دا ستاره پوخ مینوال ماته کوي دا یو الکته یی جانی یو سیریس کوېشن دی ور وړو کې جټکی د خوچرته ندی سټلی الګا سما خو خو دواد څه څه دی ور وړو کې جټکی تاسو خپل ورکوټي غونتا جټکی په لایف کې ورکوټي غونتا جټکی نه یار د ستا په خبره به خې پوي نه شمه ها نیکست کوېشن میډل کور ایمرجنسی ته چرته راغلی او کور ایمرجنسی ته یو ورځ راغلی مې 8-9 سال پهل کنه نو مونږ چرته شپه وکا او سحر سدی بازار ته راغلو نو ما چې نه اس کلو ما چې کم دې بازار دکان ته راغلم 20 روپو سادي میټي راکنه غره کې سرور 15 او لاس کې راکې مې شاپر کې واچي وي 200 مغواړي شاپر کې مغواړي دا یو ولکتې وې میټل کیو ان کې دا کوېشن دی چې تاسو او سمک باشا 47 خلیفہ او نور غ فرند شوم اغه سره ویلې نو اغه تاسو بورډ کې پس وجنه ختم کړي ډېر غټ سوال کړي د دې شارټ کټ جواب بدا ورکم چې بس رورا چل ولو گوت کی جی دلته یو بل لکته جی میټل بای زما کوېشن دی چې تاسو سونه عمر دی او زما درته دا ریکوست دی چې مونږ الوکا چې مونږ تاسو ته انستګرام باندې میمز شیر کوو تاسو کانټینټ د پاره ڈن دلته بل مرګره دی وای چې هو از یور پروډوسر سوکته پروډوسر سوک دی زما اومزه بایم نو دی جی ګوت کوي پروډوسر ز پخپلې ما مکول داله کوئی وې زما کوېشن دی چې ستا ډریم لیست کې څه څه دی مینز ډریم کار ډریم کنټری یار اگر اختیار باندې وې کنه زما گاډو ماډو سره نه لګي زم چې یو گاډي دا سی لنډې غوندي کنه چې بس پکې خپل بچی مچ ګرځې نو زما کوېشن دا دی چې ته دا روستا بیک گراوند سنگ چینج کې او دا ویډیو سنگ انډیټ کې دا چې کم دی شنه پرده لګي شنه پرده په ایډیټینګ کې کټ کیږي نو بیک گراوند کې بیا ته افغانستان ترکمنستان آذربایجان لګي او زه ایډیټینګ په ایڈوب پریمیر باندې کوم دا غټي ویډیو غانه په ایڈوب پریمیر کوم او دا ټیک ټاک وغیرہ دا په کیپ کټ باندې بس پوهیږم پرسیدو دا لک چې کم کوېشن کړي سیم ډی سیم کړي زما درنه ته پوسټه پزړه دي دا سي ارمان چې ته بس دا پکې خ ماخه پوره شي زما چې کم دی غټ ارمان دا چې یو درې سلو ریسټورنټ می دا سه 4-4-5-5 کروڑ والا غټي او بابو گیمنگ فیمس شي دا خودی خودی اسی فیمس کی او بس د زندگی خاتمه می ایمان سره وشي نور مونږ سره غوړو دا پیسې می دا ټول ټیمپری کار دي ویم کوشن می دا سه وخت ستا لایف کې راغله کم چې اوس هم ته یادې نو خفکیږي دا سه خاص نه خو یو وړه فوتګی شي زما چې کم رور واغی ول بچی وفات شو چې کلم اوس رایات کوم نبی خپکیږم نور شکر الحمدلله الله خیر کړي دی الګ ډیر غټ کمنټ کړي وی کنه تاسو د پښتنو کم چې ټیک ټاک کې بو اور دانور شرمونه کوي دې باره کې څه خیال دی او زمنګ پښتانه څنګه ریپرزینټ کوي او زمنګ مشران داسي یو منګول داسي شي ویو کایندلی گیو ډیټیل انسر یرا نخو می بو ول لیدلې ا وړ وړ مشمان دی بو بو ودا شي نه کوي زب دا ویم چې دی د مور پلار نه پرمانه اولاد دی او دی مونږ وشر مول دی مونږ چاینه ته مشر مول دی مونږ ارچا ته پاتې راوستو الله دی ولا هدایت وکي نور زمونږ ور سره کار نشته امين میټل بای فاس السلام علیکم زما کوشن دا دی چې پهله به تاسو ریپورتینګ کو دو بیا یوټیوب ته څنګه رالی مطلب چې چا درته ویل چې یوټیوب چینل جوړ کا الک خو خسته کوېشن کړه وای چې ریپورتینګ به د کوم یوټیوب ته داسې چلو چې ریپورتینګ مې کوو غټې مې یوټیوب چینل جوړ کړو
ما په پکې نیوز اچول اوس هم چې کوم زما دی اولډیسټ ویډیو د لاړ شي نیوز ویډیو پکې پرته ای او بیا یوټیوب ته داسې رالم چې پبجی شروع شو پبجی کانټینټ نو ما به اپلوډینګ کوو په ما دا خیال نه و چې دا 100 کې داسې زونه وکاو کنه نو بیا رو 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 کانټینټ بس پوه شم چې یار خلک څنګه کانټینټ خوښي څنګه خلک وایرل کیږي نو بدا تور طریقې مې زده کې یوټیوب ته راغلی ما رستم خجوان خو دا بیسټ الله دې نورم زمونږ ټولو سره ښایسته ژوند تیر کړي زما دا کوشچن دی چې تاسو له د پبجی آیډیا چا درکړې وه څنګه سٹارټ څنګه ورته راغلی د خیبر نیوز نه دیزې پورې ټوله کې سره ته شارټ کې وکړه پلیز لو فرام اډ آباد دوه کال ستاسو سټریم ګورم او خپ شوق ګورم فرید خان یاره پبجی آیډیا خدا سے چلو چې زه خیبر نیوز آفس کې وم سٹارټ شارټ پبجی به راغلی و نو ما په کمپیوټر باندې ولګو کنه نو پوی دوم پی نه خو بس کوو کوو مې او ژوند دا کیسه د خیبر نیوز نه راتلو دا کیسه و چل دی مونږ له پیسې 10-15-13-14 راکول نو ما یار او درلولې د خرو په شان کله اخوازه کله ټنل ته کله د معقوله ځا کله نو لیونی کړی وو بس ما وی چرته ځان له بکار وګورو نو بس بیا راو وخت پبجی له خو پبجی لم دا خیال نو چې پیسې به دي کټو بس دلته یو ډیره منه چې د دوه کالو نه مونږ سټریم ګورې دا لګوي کتا سو یوټیوبر نه وینو تاسو به څه کار کولو جدے بہ اقبال پلازا کے منشیو ما بس کار کولو بھوٹان والے پالش پور دا جی یو الگ کمنٹ کڑے زما دو کوئسچن دی خد و دی ٹھیک شو میٹا لگ کلا دی الگ سر عشق کلا دن سکول یا آسی پر تک کی خبره په اصول کې دن کوا جواب جواب ورته ورکو اول چې کوم سوال کړي عشق نه جی عشق مش کولې زمونږ خلی نه دی نه پیله وینې اوس تی دوی می خبره ده پر تو خبره دی وکا نو خپل شک په ما مکو جی ساکب وای میټل رورز پبجی لا سټریم سٹارټ کول غواړم تاسو خیال سٹارټ کو کنه بالکل نه پہلا سا ٹائم کی وائب ہو دا پب جی موبائل اگر ٹائم کی پاگا ایرا کی سوک وطلی دی نو وطلی دی اس ٹائم مزہ ہے کوا چرتا کار روزگار کوا چاولے چولے کرخی تا شہیو نے خرطوا دی شیلہ رانے شیدہ بدری سلو لکھ خرچاو کے چرتا بل سا کار پی شروع کا دنوا میٹل چرتا دیسی روزہ لگو لے کا نا شکر الحمدللہ جی تقریبا چکلا دا دودری کالا پہلا دا چکلا سٹریمر نو ما نو ہر روجہ کی با منگ سے روزہ لگو لے او دیر خوند بے کولو اوس میں میرا ارادہ ہے انشاءاللہ ٹور بہ سی روزی ارادہ کو صحیح دا ایجوکیشن دی سمرا دے اچ سمکستا سدے زما ایجوکیشن جی میٹرک پر ایم ریگولر کو ایف ایس ایم بیا یو کال ریگولر ویل بی اے میں چکم دے اگر پرائیویٹ کڑے دا اغم چکم دے سے چلو ول بندے اگر ٹیم کے ایگزام زما پکر کیو دو دری کال پہلا خبر دا نو بی اے میں کڑے دا اچ سمک چکم دے زما زمون سینئر دے پرشتہ کی میں اسم نہ کی اور اسم لے کے رور پہچان دے چر تمیٹ پلین جوڑ کا چی درشو حیات آباد کی فوڈ اسٹریٹ کی بگ لو بب ریسپیکٹ شہزاد خان زخو فوڈ اسٹریٹ روزانہ اور اس کے دوزل زما چر تمی انری دے چر ترا بندے کرکوڈون اخرے کرکوڈون کون ڈاگ مسٹ آنسر دس ہاؤ یو ہینڈل دا پشتون کلچر فیملی ہاؤ یو گیٹ رائڈ آف ریڈ آف شیم shy feeling how you handle failure and how you fame sound what a brilliant question yaar de we kana we pakhtun society ki tasang chi sade sharmi gi o laka khalko na pre de wal di zun de laka sang da se chal le ala kana khista question nikade shaunum ne kasun me de yakin bo khode ka der rat wal da karma ko de ki sanishta da das ka da das ka chart driver ko mazduri ke qatar talar cha kar rozgar kamaye wallah hai بس یا 313 یا 113 نو بس 5000 راوته ما نو چا پروانه کوم مدنیتی منتی مونږ نه کو خټ ټیک ټاک پر ژوند کو پیسې غټو ټیک ټاک کار روزگار اگې پیچی اوپر نیچے سو غم نکو شہباز خانو کی زیٹ ویک کیو این اے وعده سره پروگرام نه منتھلی ارننګ فرام وای ٹی وعده پروگرام به ان شاء الله برواله کای چې کله مغه خو خین وعده به موشي منتھلی ارننګ نو منتھلی ارننګ دا چرلې کنا چې ز د میاشتې یوټیوب نه کله 55 کروڑ کله 56 کروڑ بولے او جی ناس پجانگی کے دے زما کوئسچن دا دے چې دومره زر ولې وسکهږي زکه له غوسه شیم
ډیر نو زخه صرف نو زخه ریاکشن کوما بالکل کله چې ته غلط ټیم کې په غلط ځای کې اورچو تاسو سره سو کوه در کول د پاره نی سړی له غوسه ورزی به بوګی خپل غوسه کې دا لکتی وی ز پراچینار سره تعلق ساتم اوستا ویډیو ډیر خایسته دی ما په کوشن کیو ان ای ضرور کې ان شاء الله نیکسټ ویو نه به 1 ملی ان شاء الله ډیر مننه عزت من چې ته پکې شامل کې نور ډیر کوشن وی چا پکې اوته بوته چا پکې سویل ماته ویل پرسنل ته پوښتنه مکه وی چې کم خک کوشن و راو چته کم سوی غره پر ډیر سوري معذرت کوم ستاسو ډیر مننه چې زمونږ ویډیو م لایک کا سبسکرایب م کا او ډیر خوند یو دا موبایل دی واپس والا مکو نو د تاسو په وینې چیر دا سچل خو ما دلته شورټ چولې دي سونګې شپدا دی ټیم کې د پاوکم سلور بجی دی ما تاسو له ویډیو جوړه کوم ټیک دا مکول یخنی وشو جی خبرو کې او بیل رم تاسو په ویډیو خغه شی وی ایسی سلو کو سفر کا بل خبر دا چې تاسو وی 100 کې باندې پارٹی دادا یو پکې وی دوبیل سامان راولګه گیفت راولګه نو دوبیل چر لګو 55000 په پیسې پی راځینو دینه خبر دادا زب به خبر کیو ما چرته ملاوی کو چای روټی مان کولای شي کنه بل داسې کچرته سپانسر ملاوی شي 50-60000 روپیه راولې کړي زر د چای پروګرام پیو کا نو زب چرته یو خز یو ګور مال ته بخسته پروګرام کو کیبونه ټیک شه امید لرم چې یونیم پکې ملاو شي خو لک صبر بکوي एकदम تادیمه کوي زګ ګرمي ډیره زیاته د بار وطن پکې ډیره ګراندي صحیح ده نو امید لرم ویډیو خوشی وي لایک کړي اور سبسکرائب کئ او بل خبر دا پلی بٹن بم راځي ابم درته خو ویریفیکیشن ولا بیج بم ولګي ډیر ضرب ولګي دا ستاسو مینا او ستاسو عزت ته نو ملایوی ګبل ویډیو خپل ځان ډیر خیال ساتي الله حافظ